صاحب په شروع کې درې سوالونه کېښودل. خو حقیقت دا دی چې د ډاکټر نجیب د ژوند او د هغه د جدوجہد او بیا د هغه انجام او بیا د هغه نه بعد چې کوم دا سلسله ده دا په درې سوالونو کې راغونډېږي نه، او د اجنډې په حواله سره به موږ د ده دا احترام وکړو. لنډې خبرې به وکړم چې څوک دا وایي چې افغانستان په پاکستان کې مداخلت کړی و یا سوشلیست انقلاب راغی او د هغې د وجې نه بیا دا مسله جوړه شوله، نو دا د لږ خپله غلطي ټیک کړي. احمد شاه مسعود، ګلبدین اکبتیار او پروفیسر برهان الدین رباني سره د 15,000 نورو بره افغانانو په 1994 کې راوستل شوي، نو هغوی ته بیا بریګیډیر نصیر الله بابر صاحب په وخت کې د افغان امور د ذوالفقار علي بټو مشر او دلته فوج ورته ټریننګ ورکړو چې تاسو د سردار داود حکومت لرئ. نو 1915 کې د هغه د حکومت د رکولو هڅه وشوه، ناکامه شوه. بیا چې کله انقلاب راغی نو ډاکټر نجیب ته یو فرد ویل به ډېر ظلم وي، ډېر زیاتې به مونږ کوو. یو سوچ و، انقلاب او د هغه مرګ د ضد انقلاب په تله کې تلل دي. نو هغه چې کله دا وشو نو په دې کې د پاکستان د طرف نه ګوتې والې کېدلې، د ایران طرف نه ګوتې والې کېدلې، د امریکې طرف نه چې په دې کې ګوتې والې شوي دي دا 1909 دی. خو بیا زر زر د دې نه تېرېږم. په 1980 کې چې کله امریکا اپریشن سایکلون او د پاکستان اپریشن سټریټیجیک ډیل پالیسی دا یو کېږي، نو 1980 کې د افغانستان د تباهۍ لپاره 10,000 ټنه اسلحه راځي. په دې کې د سعودي عرب چې کله موږ وخو ډېر په لحاظ کې راځو دا موږ ډېر زیاتې کوو. د سعودي عرب دغه بادشاهي خاندان دا د مسلمانانو د ټول نه غټ دلال دی، دا د افغانانو د ټول نه غټ قاتل دی. او بیا په وخت کې چې امریکې کوم وویل دا ځان له معاهده ده چې امریکې وویل چې زه د دې خلاف پیسه ورکوم، اسلحه ورکوم، منی میولز اینڈ واټر، یعنی پیسه ورکوم، خچرې ورکوم او د جنگي سامان ورکوم. سعودیه ورته وویل چې څومره چې ته ورکوې دومره زه ورکوم، او بیا د هغې نه زیاتې ورکړې. په دې حواله سره دوه شیونه بیا ذکر نه کېږي، یو د هیروین ذکر نه کېږي، یو د دیني مدرسو ذکر نه کېږي. په دې کې آسان دا ده چې 10,000 ډالره د کال د 1980 نه د 80 پورې 10,000 ډالره د هیروین نه پاکستان ګټلې دي. هیروین بین الاقوامي طور باندې راوستل شوي دي. د دې اولنۍ کارخانه یا فیکټري یا ریفاینري دا په لکړو مومندو کې جوړه شوې ده. دا د BCSIR یو افسر چې هغه بوتل شوی و چې د افیم نه به هیروین څنګه جوړوي. د هغه 10,000 ټنه اسلحه چې کوم په 1980 کې راغلې وه، نو هغه په 2-3 تر 80 پورې دغه 15,000 ټنه د کال وه. نو بیا په هغه کې د امریکا یو بله پالیسي راغله، NSDD نیشنل سیکیورټي ډایرکټیو آرډر نو 166 چې په هغه کې دا وویل چې تاسو اوس هڅه وکړئ. تر هغې پورې دوی شاته وو. دا هر څه کار به د پاکستان د فوج په ذریعه کولو، کراچۍ ته به اسلحه راتلله، د دې ځای نه به په ټرکونو کې راتلله، د پنډې ته به راوستله، یا به د کراچۍ نه نیغه راتلله، افغان بارډر ته به د NLC په ټرکونو کې تلله. د NLC ټرکونو نه علاوه چې کوم ټرکونه به وو په هغه کې به شادوګي بیزو دا به کېنولې وه. نو د هغې نشان به دا و چې په کوم ټرک کې NLC دی تلاشي نشي کولی، او چې په کوم کې شادوګي دی نو دا تلاشي نشي کولی. نو دا به هلته د خچرو په ذریعه باندې افغانستان ته تلله، او دا خچرې دومره کمې شولې چې بیا امریکې د چین نه، جبوتي نه
او د ټیکسس نه واغستلې او په بهري جازونو کې یې راوستلې او خچرې کمې شوې وې ټرکونه کم شوي وو نو په زرګاو ټرکونه یې د جاپان نه راواغستل په دې کې ګودامونه کم شوي وو د پاکستان د فوج ګودامونه کم شوي وو بیا په دې کې د سټینګر مثال د نور خطرناکو وسلې راغلې په دې کې د ډاکټر نجیب چې کوم موضوع ته راځم هغه ولې د نورو نه جدا شو د نور محمد ترکی نه د ډاکټر کارمل نه د حفیظ الله امین نه ولې دا دومره جدا شو دا ډاکټر دا خفیه ادارې کې بیا مشر شو د خاد بیا د چې کومه زده کړه په هغه کې وکړه بیا چې کله دې حکمران شو نو په هغه وخت کې د هغه انقلاب نه په خپله یو تنقیدي زده کړه کړې وه بیا په دې وخت کې ګوربچوف راغلی دی ګوربچوف بیا ځي ګوربچوف د سره ملاقات کوي دی راغواړي ماسکو ته دا په 1915 اتیا کې چې موږ نه 15 اتیا نه دی شپږ اتیا چې موږ به ځو او یو نیم کال کې ځان تیار کړه زموږ فوجونه به کېدای شي په افغانستان کې نور پاتې نه شي بیا شیورناډزې چې کوم د روس وزیر خارجه و هغه دته او د ده مېرمن ته دې نه وکړو چې موږ خو بس د میاشت دوه کې نور انخلا مکملېږي نو ته داسې وکړه چې ته کور والا دې راشي تاسو هسې هم لکه بچ کېدی خو نه شي نو په ماسکو کې موږ تاسو ته نوی کور جوړو نو د ډاکټر نجیب مېرمن ورته وویل چې موږ د په دې کور په دروازه کې مړه شو خو موږ د دې ملک نه تښتېدی نه شو چې تاریخ را پورې وښایي بیا په دې باندې چې کوم کوششونه وشو نو یو د جنرال شاهنواز تنهایی بغاوت و بیا د شاهنواز تنهایی په ذریعه یو بل بغاوت و بل جلال آباد حمله وه جلال آباد حمله باندې راغونډوم نو بیا خبره به او بیا ډایري چې کوم سوال دی او دا بین الاقوامي پروفیسر صاحب ښه انصاف وکړی شي د جلال آباد حمله چې کومه وه ګوره په 15 فروری 1989 کې روسي اخرنی فوجي لاړو په 15 مارچ 1998 یعنې 3 هفته بعد بېنظیر بټو ته جنرال حمید ګل وایي چې موږ په جلال آباد باندې د حملې تابعه کړې ده موږ درته بریفینګ درکړو هغوی په خپلو کې لګېدنه بېنظیره په ټینشن کې شول هغه وایي چې زه د امریکني سفیر به راوغواړم نو رابرټ اوکلي چې کوم و د امریکې سفیر و نو هغه یې راوغوښتلو نو په هغې جنرال حمید ګل ورته وویل چې بس موږ دا حمله کوو او په یوه هفته کې به جلال آباد فتح کوو خو که ته موږ ته د وینې تویولو اجازت راکړې په یوه ورځ کې فتح خو په دې جنګ کې به د ډزبندۍ اختیار نه وي یعنې وزیر اعظم یې ته وایي چې د ډزبندۍ اختیار به تا سره نه وي وایي دا جنګ به تر هغې پورې جاري وي چې تر څو پورې دارالحرب ختم شوي نه او دارالامن راغلی نه نو بېنظیره په وارخطایۍ کې رابرټ اوکلي ته وګوري هغه ورته چې یس ودې شي نو په دې کې هم که په بېنظیره باندې څوک داسې الزام راګري ده داسې نه و حقیقت داسې و بیا چې کله حمله کېږي نو پېښور کې دا میټینګ کېږي په پېښور کې میټینګ کېږي او په دې کې ترکي الفیصل چې کوم و دا د سعودیه وزیر د خفیه ادارې مشر و احمد دبیب د ده سیکرټري و په دې کې د رابرټ تامسن و په دې کې بین سوان و په دې کې د ایسای طرف نه جنرال حمید ګل و جنرال اسد دراني و دلته جنرال اسد دراني و بهرحال د ټول راجمع شوي دي نو په دې کې بین سوان چې و او ډاکټر نجیب چې کوم و او رابرټ تامسن و د دوی دا خیال و چې په دې کې چې نجیب دې لاړ شي عبوري حکومت دې د منځګړو خلکو راوستی شي د جنګیالي فریقین دې نه راوستلی کېږي نو پکې یو څلور نومونه و یو پکې اسماعیل و حالانکه هرات کې بغاوت کړی و یو پکې کمانډر عبدالحق و داسې یو څلور نومونه په دې اتفاق شوی خو په دې میټینګ کې چې کله خبره کوي نو دا د امریکې د سی آی ای مشر مخالفت کوي د رابرټ تامسن یو طرف ته دی سی آی ای یعنې
स्टेट डिपार्टमेंट यू तरफ थे CIA बल तरफ बया पति के तुर्की फैसल तो वही तुम मलगते हो तुर्की फैसल वसल मलगते ने की फैसला वशी چې سبکو حمله وکړو څنګه به کو پاره کې امریکا د ذمہواری عالی چې د کابل او د جلال آباد د روډ بدل لمون بلاک کو او C4 پلاستیک ایکسپلوسیو ډیوایس دا په سمندري جازونو کې راوستل شو دا پلاستیک دا د ګل پشانو دا په پل پورې به وتړلو د چنګم پشان تور پر ورخته او به په ریموټ باندې دا ټول بلډینګ بناو پل بناو پرونه به وړاو شو دا امریکای وي او سټلایټ امیجز وي پاکستان دا وی چې او زما فوج او دا 15000 مجاهدین او 15000 نه علاوه 15000 کسان دوی نور ځوانان راووتل چې واورې ولې کېږي نو دوی به راورسي او په ورن وګدو معنا په دې کې د ډیسټینګر میزایل څخه فیل شو چې الته میګ 24 چې کوم او سره پوښیو دی به ډېر اوچت پرواز کول او دوی په بمباري شروع کړه بیا د یوې هفتې داویدار جنرال حمید ګل 2 هفتې ته شو 3 هفتې ته شو 4 هفتې ته شو 6 هفتې ته شو 10 هفتې ته شو 3 میاشتې ته شو 3 میاشتې دا جنګ ولګېدو او د په وخت کې بېنظیره ته دا ویلي وو چې 15000 کسان مونږ لېږلي دي نو دا په 8 مارچ نه دی شروع شوی دا په 15 مارچ شروع شوی دی وزیر اعظم ته لیټ خبر ورکړي چې 15000 مونږ دا د وزیر اعظمانو حیثیت ته په دې ملک دا د پارلیمان حیثیت ته په دې ملک دا د فوج حیثیت ته په دې ملک نو په دې دوران کې دا چې ناکام شو نو کیسه بیا بالکل بدل شوی د ډاکټر نجیب وطن یا کفن سر ورکو څنګه نو ورکو کار کړو بیا د دومره طاقت مونته و چې یو د هرات د تحفظ لپاره 1.5 ملیشیا بردي شوی په یو وخت کې بیا خلک واپس روان خو په دې دوران کې د روس مالی مدد هم ختم شوی بیا رشید دوستم ورنه لاړو د هغه بغاوت یو بیا موقع ورکړله او بیا د من المتحد کې پناه واخیسته دلته بیا موږ بل حقیقت چې هېروو چې سعودیه هېروو دینی مدرسه هېروو او ملل متحد هېروو نو موږ دا خبره د سره پوره کوله څلورم دا چې موږ خپلې غلطي چې کله نه یادوو انقلاب لا سم راغلی نه و چې یو بل یې وژل شروع کړل دا زموږ خپله غلطي وه خو بهرحال د ملل متحد سره چې کله دی و نو موږ د ملګري ډاکټرانو په حیث باندې واحد فورم و چې موږ مطالبه کوله کام پرستو ته خط لیکلی و په وخت کې موږ اقوام متحده ته لیکلی و چې دا سړی د دې ځای نه روباسي دا د دې ځای نه محفوظ ځای ته بوځي موږ پی مې په وخت کې قومي انقلابي پارټي او ټولو ته هم ویلي خطونه هم لګېدي ملاقاتونه هم کړي چې مهرباني وکړي دا سړی د دې ځای نه روباسي خو نه راز خوابي ده چا کتلې دی په تاسو کې راز خوابي ده ځکه مختار ماجد صاحب دې ذکر باید کړی و راز خوابي ده د کتو کتاب دی د انکوایري د مرګ ګوره چې طالبان کله ورولي نه دی مخکې ملا عمر نوم نشته ملا برجان دی ملا برجان دی ملا برجان دی ملا برجان اخر کې څه تراړه دا په سعودي کې کتل شو چې ته پته ولګي چې ډاکټر نجیب وایي دته دا ویل شوي وو چې تا به مونږ ریسیو کوو ستا به مونږ استقبال کوو دته احمد شاه مسعود ویلي وو چې مونږ به ځو د پاکستان فوج را روان دی هغه ورته طالبانو لفظ نه دی استعمال کړی نو ته که زمونږ سره ځې مونږ دې پرېږدو که ځان له ځې ځان له دله لار درکوو خو ځان بد ښه ورته نه زما به استقبال کېږي دا چا کړي دا د ده ځوړندول خو د سوچ ځوړندول دا ځوړندول تر ننه پورې روان دی هغسې د انقلاب تر ننه پورې روان دی د ډاکټر نجیب د سوچ وینه تر ننه پورې نه ده ودرېدلې د دغه پیدل نه دي ودرېدلي دا بېله خبره ده چې موږ بیا هم دا ووایو چې بس ختمه شوه خبره ختمه چېرته ده لوبه خو لا شروع ده دا د وینو بهولو ولا لوبه خو شروع ده
د ملل متحد د دفتر نه چې کله لاړو دا د اقوام متحده ذمہواري وه. اقوام متحده هم دومره مجرم دی لکه چې پاکستان مجرم دی، لکه څنګه چې سعودیه مجرم ده، چین مجرم دی، امریکا مجرم ده، دومره اقوام متحده مجرمه ده. خو دا ټول چې څه مې درته وویل دا ټول د کتابونو نه دي، خو په دې کې یوه جمله مو زما د خپله نه ده، خو اندازه وکړئ چې په دې کې یو کتاب هم په پښتو کې نشته. او ډاکټر نجیب چې هغه د ظاهرشاه بادشاه په دور کې له لویږي شعور لري، سردار داود ویني، د سور انقلاب پرې راځي، نور مخکې انقلابیان ورنه مري، څونه د شناوس په شان تنهایي په شان خلک ورنه ځي، څومره ورته راځي، پاکستان څه کوي، سعودیه څه کوي، روس څه کوي، څومره معلومات به وده ده. د ده یو ښه عادت و ډایري لیکل. د ده ډایري که نن وې نو د سټیو کول د ګوسټ واز به انعام ولې اخیستو، نن به د آرمیټیج د 5 president who defeated who won the Cold War به ولې هیټ کېدو. د ډاکټر نجیب د ډایرو خوله زما او ستا د وینو خوله دي. د ډاکټر نجیب د ډایرو خوله چې چا مرکه کړې ده دا زموږ د ټولو ارمانونو د تاریخ خوله دي. باید چې په دې غلي پاتې نه شو. مننه، خوشحاله اوسئ.